سلام علیکم ګرانو دوستان امید زم ستور وګورئ ستاسو دغه په ننن ویډیو کې به تاسو ته ستاسو د کډ په اړه یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کړ زبتا ستاسو د افغانستان او د استرالیا د کرکټ کینسلې دلو اصلي امر خاره کومه زکه د استرالیا کرکټ بورډ چیرمن نه دغه په یو د استرالیا رسنۍ کې پښتنه سه ولا صدرې کاله تا سر پر سر افغانستان سره لوبې کینسل کړل ولې تاسو د سیکوي ولم ټیسټ لوبور سره کینسل کړل دا مور سره شروې دی لوبې 500 دی لوبې کنسل کړل او سمور سره شرول دي لو ممور سره کینسل کړل په جواب کې ورته د استرالیا کرکټ بورډ چیرمن سی وی لی دی دا خبر ز تاثر پنن ویډیو کې شریکول غړمه بلبز ز تاثوایمه سه عثمان خان د پاکستان عثمان خان باندې دوبئی کرکټ بورډ 15 کاله بندیز لګولې ده په 15 کاله باندې بندیز لګولای دوی به نو دوبینه دوبئی کې پرېګډیمنه پدې حساب موږ تاسو بو کول غواړو بلب ځ تاسو وایم چې هایدराबाद س کوم د چينای سپر کینګ نه ون زبردست لوبه په آی پی ایل کې ګټلې ده او د روهت شرما په حق لبانو خبر درسره شریکومې فد سفخ کاریګي مومباي انډین روهت شرما خفه کړې ده ویډیو تر اخرې پوري ګورې په هرڅه تاسو پوسې تاسو را سره خپل نظر په کمنټ کې شریکولای شئ ول خورا زم ما د غلطه د افغانستان او د استرالیا س کوم سيريز د کنا دا ثل کذ دک تاسو نه خبرو ما د استرالیا پرزانېو کې د استرالیا کرکټر بورډ چیرمین دغه پختنه سه ولې تاسو ولې افغانستان سره لوبه کې ولې تاسو سپورت او سیاست یو ځای مطلب غا کوي دلته وګورئ د افغانستان سره ټول ورسلو لوبيږي او تاسو ورسره لوبه کې دا وجه صدا اغه ورته په جواب کوي لاف اول ومنګور څه کلر ټیسټ لوګو سر کینسل کاوله کنه ټیسټ لوګو کینسل دوی نو ورسته منګورته ویلې د بعض شیانم کرکټ بورډ کې خوده څه دغه دغه شیان تاسو صحیح نه کوي دغه مطلب اغه نه تاسو خبره باندې سي دوی غوړې سي دي خزو کرکټ جوړ کې او خزو تازه حزادی ور کې په افغانستان کې او همدغه سي دوی تعلیم تطبیق دي خو منګورته ویلې کرکټ بورډ به خوي معملی یو پرسنټ کاریم نه دکړي بیا هیوي خلنه د خلاصې کړي افغانستان کې دا هغه منګه ورته ویل او منګه خو د استرالیا دولت په وینا باندې منګه تسووی کناغه منګه منو نو ځکه منګه افغانستان سره لوبې نه کول غواړو ځکه وای اغه تیر کالم سه منګه مطلب 1500 لوبې ور سره کینسر کرله پوسټپونم کړل ال ته منګه ورته ویل سي دا ورته تاسو وکي بل کالت در سره لوبي گو واغه نه باوجود به خېد افغانستان کې خلم نه د خلاصه کړي مطلب به هي او پرسنټ کارم نه د سوې څنګه وای مونږ ورسره ولو بیګو د مونږه باز شرایطونه ورته سكوم کی خو دلې ول د مونږه مونږه وستم تیارو افغانستان سره ولو بیګو مونږه غواړو چې د افغانستان کرکټ پرمختګ وکي مونږه غواړو د افغانستان کرکټ کې د خزر ټیم ک دویر او باسي د وسره مرسته وکړو د تی سیریزونه برابر کو دغه د استرالیا کلاب لیور کرکټ بد وکي ملی ټیم سره مونږ لو بی کول غواړو خو بس دغه تعليم باید افغانستان کې پلیګ د خزو ټیم باندې جوړ سی دا مونږ درې کال مخکې ورته ویل ول چې دوی یو پرسنټ د کم کار نه د کړي نو ځکه مونږ دې ته مجبور شو چې یو زل بیا مونږ شروړي زلوبو فیر ریس کینسل کړه دا خو دوی کینسل کړه دا اوس د نیوزیلند په حق روانه نیوزیلند باندې دی اشاره چې ستاسو ټیسټ لوب افغانستان سره ونه کوي دا سوره د مخکې ماتاسو خبر کړي استه خیر اوس په لري خو نیوزیلند غلی پاتې دي کنه غلی پاتې د خوده غسوره چې په نیوزیلند فیصله راسي سی د یو افغانان سټارټ کیسه یو کانېکی مطلب چې سیدی نیوزیلند او د افغانان ډیټېس لوب په حق روانه خبرونه نه را خبرون دي نو دا خبرو د اصلي عملو سکوم افغانستان او استرالیا نه لوبیدو یو سم وایي ک مطلب بل کالتو مطلب پرمختګونه سویدا حالت نور افغانستان کې په خرابېدو ده تهر دوه کاله مخکه ویلګون دی خو وس کوګر به خپ خرابې ته نه دا کوم د دې دا دوامدار منګ به افغانستان سره نکوه پات سو خبره دی اي سي سي 29 په ورډ کپو کې منګ ور سره کو دغه د اي سي سي 29 دی دغه د اي سي سي 29 دی بل خبر څه کومه غوخته دی عثمان خان په هاکل وا تاسو پیدا نه عثمان خان پاکستان لیګ کې مطلب لګون دی دوه سلیزی وه له خوه چلے د پاکستان غواړي د ملی ټیم تراولي ورته ویلې سې دوبه دو پرېدا دوبې ټیم د پرې خو د خو دوبې ته دایې خپلال ته انټرنیشنل لیکلو به د 15000 ډالر د تو د قیمته دي د ټي 10 لیکلو به دوبې ډومېسټک لیکلو به د 23000 ټایم دوبې لپاره مین لوبغړی ودی خداسه پاکستان لیکه دا خوت چلی د پاکستان وغوښتل زیدیم کيم تر وغاړې د اوس د دوی یو کیمپ لګیدل خو دوی نن غټا فیصله کړې دوی وایي سمګه پنځه کاله بندي سپثمان خان لګولې د نور د دوی کې بيخي کرکټ نه سي کولای نه انټرنیشنللی کولای سي تیټنلی کولای سي بيخي مطلب دي کال 2022 تمه پورې دوی ته مطلب منګي به پریک دوم نه ست دی د تولوبيږي زکویدا خو ست دي تا خو نه ده سي تر ازيار وخت د سي زړو سي ته د دوی لپاره لوبيږي بیا د سي زړو سي بیرته لار سي پاکستان لپاره لوبيږي دا مونږه وای د سې کوسي دوپاره سوګد سي مونږ سره ونه کی د ما په نظر باندې عثمان خان سي کوم د پیر وختو کې مال د ل او مطلب د سي سی... کنسسټنسی نه لري دغه سیزن پاکستان لیکي خچلې د ل د دې دا مطلب نه د خوده دوبې غونډې ټیم پرې خو د فعالته تا مطلب تاسو خپل فکر وکي دوبې غونډې ملک سي دومره مطلب اباده د دومره غټه سيده کته دو بي ټيم کمزورې د خمالي ل حزنه د تړيره زیاته غټه رسیدله وستا سوګورې د پاکستان ټيم کې کمپټيشن دومره زیات ده دته و سوک ډراپ کي افتخار احمد ورته ډراپ کي فخر زمان ورته ډراپ کي د نور تاسو ځوانوګي بابر اعظم ورته وګوري محمد رضوان ورته ډراپ کي دله لپاره سوک ډراپ کي شاداب خان ورته ډراپ کي یو خوبه تخامه ښکې نه کمپیټيشن ډیر زیات دی مله په نظر باندې د حکومت فیصله کړي د کنه داوید ته کې مته تمامسي واخستره به تاسو استانداردولګي بل ورته تاسو وایمسه د ښکاریګي ممبئی انډین نارويش شرما ډیر زیات خفافه وایي د هندستان رسنوي کې د تیر دوه ورځې سم دغه خبرونه خبريږي فیرويش شرما ته ممبئی انډین والو ټيم منیجمنت ویلې د سمګاوزر بیا تا کیپټانو هردیک پانډیا باندې دی تا د کیپټنسی لاندې لوبي کې دغه درې لوبي د 200 په څلوروبې دله کنه دوې د خواماغروې شرما له منګله فارخو خوې شرما ورته ویلې دي چې د کیپټنسی نه کومه د سیزن کې به کیپټنسی نه کومه او د سړي پورتن امرآزي سرهې روېش شرما باغهو کېثنوميږي آی پی ایل به پرېګ دي د ممبئی انډین ټیم به پرېګ دي کال دورپین دیستم کې کوم آی پی ایل تر سرکېګ دی بیا بولې ته مطلب ودان دي کې او یا به کومبل ټیم سره خبرې کی دا په خې خبره روانه دي د ممبئی انډین او د روېش شرما ما بین کې دغه معاملات ګډوډ روان دي د صورت رئیسه ذکاره تاسو فکر کړی د سر مطلب صحیح مشورې مله کې که تاسو د مومباي میچ وګورئ رویش شرما به هم مشوره نه کینې فیلډر ته وېدل ته ودرېګ نال ته ودرېګ کلاړ یوږي کې ولاړې وس خپل مغه خپل کار کړي مخ کې و تاسو کته رویش شرما ډېره زیاتې مشورې کولې بلبرداتاستا دی سنرایزس حیدرآباد می راوالو ته یو دی خوشاله خبر ورکم دا ټیم د ماخ په لړ ډیر زیات خوخیږي دغه فضل حق فاروکی مخېستل سوید خو فضل حق ته په دغلوب کې چانس نو ورکړ خو دوی دغلوب بیا ډیر په اسانی سره غټلیدو چنای چن سوپر کینګ ټول ټیم مطلب یو شپږ شپې ترانزر ټارګټ ورکړ او دی سنرایزس حیدرآباد بیا په اسانی سره دا ټارګټ پوره کړی دا سنرایزس حیدرآباد ل afar مارکرم ډیر خبیټینګ وکړ مارکرم 50 رنز کړی و و دو دو او قبله سی اوپنر بتسمن او دی دوی ابیشیک شرما په 12 بالو باندې ودیر سن دکړی 310 سټرایک ریټ باندې لوبیدله سلوش پگی دي او درې فلول دي وهرې ټریويس هډم په سړيز بالو باندې ودستان دکړی 92 سټرایک ریټ باندې لوبیدله مارک رام په 20 رنز دکړی دی شاباز احمد سکوم د 30 کړي دی کلاس ان 10 رنز دکړی او 15 رنز نتیش ریډی ورته کړي دی دیر په سنای سره مطلب حیدرآباد ټیم پشپګ وکړوبانه د غلوبه ګټلې د چنای مطلب کم ټارګټ ورکرېواله چې چنای ټیم خټیم ده او د غلوبه کې کم ټارګټ ورکرېو سبا ته مې اولوبه تر سره کیږي سبا ته راجستان روير سکوم د روير چیلنجر بنګلوور سره ک خيرې زبردست لوبه په اي پي ال کې تر سره کیدون کېده او د غلته بدزات اوسه مې مرګری بیا پښتنه کې سیدرشید خان د ټیم لوبه کوله د سیدرشید خان د ټیم لوبه په خيرې سابان بل وردی یەک شنبه په ورات کې دوه لوبي دغه ماخام ټایم کې دراشد خان دی ټیم لوبا لکنو سوپر جنټ دی نوین ال حق دی ټیم سره ک خير زبردست ټلوبا پای پیل کې تر سره کیدون کیده نو کوم व्हिडिओ خو خاصوي اتمانه در سره لای کی نور مرګره فرام شرکت ولای سي نور وخت ولري الله پمان